سکوت کابل نپس افغانستان کے موجودہ حالاتو پا اڑا پیخور کی مشتا افغانیان مختلفہ رائے لری خلق دا عام مفے اعلان باوجود دا طالبانو تیر دور یاد لوجه تختی اعلی ډیر خراب دا افغانستان حاکم یو چی حکومتو دا اشرفغانی حکومت بعضی خلق دا اشرفغانی هغه باندې ولاړو خوشحالو او دا طالبانو سوگ منی سوگ نمنی دا افغانستان خلق دا د طالبانو مخکنی چې هغه د هغې د خلک په زړه باندې د ډارېدو هغې نور تختېږي خلک ډېر افغانیان دا رای لري چې مونږ ته امن په کار دی که طالب وي او که بل څوک الله لارې مرسته وکړي مونږ سره چې مطلب دارې هر خوا د امن او هر سړی په سهولت کې هر سړی ته د روزګار د غریب بس مونږ دا وایو چې کوم یو سړی ښه پوهېږي او د غریب مرسته کوي او غریب ته سهولت دا مینګۍ ختم شي دا خپګانونه دا ټینشنونه یو سکون کې ژوند تیریږي بس دا ښه خبره ده الله شکر ده الحمدلله ډېر ښایسته حالات روان دي طالبان هم زموږ ورونه دي حکومت هم زموږ ورونه ټول زموږ ورونه دي موږ هغه سړی غواړو چې په افغانستان کې امن راشي موږ طالب سکو موږ انګریز سکو خدای دې وکړو چې یو سکھ دې کینی په افغانستان کې موږ صرف وطن غواړو چې وطن جوړ شي والله سه قام عقل دې چې خلک تختی ولې طالبان سه خلک خوري سړی خوري څه شی خوري پیښور کې مشتا افغانانو رائے د افغانستان موجوده حالاتو باندې تقسیم په نظر راځي یاره اوس په حال د افغانستان دغه وضعیت چې ډېر زیات خراب دی او بس بلکې الله رحم وکړي په افغانان په خوانم در په دار زما هغه د طالبانو خدا ښه کار وکړو چې جیلیان یې راخلاص کړو د تره زوی مې ورکړو شکر دی راخلاص شو افغانستان چې دغه حالات دی پوه شئ چې افغانستان خراب شو پوه شئ خلک ټول مهاجر شو لاړ ټول وتښتېدل پوه شئ د غریبۍ د لاسه نه هلته وخت تېرولی شي نه دلته تېرولی شي دا ټول رونه رونه دي باید چې دوی کې یو اتفاق یو اتحاد راشي کینه او بغض دا شیزونه د زړه نه وباسي انشاءالله هر څه به برابر شي دا اصل کې خبره دا ده که نه چې مخکې ډار شوي دي خلک مخکې حکومت چې د طالبانو که نه اوس انشاءالله چې دا راغلي دي امن به هم راځي سکون به هم راځي بالکل انشاءالله هر څه به برابر وي موږ دا غواړو چې الله دې وکړي امن راشي په کې او چې کوم خلک افغانستان کې اوسېږي په کار دا دی چې لاړ نشته دی نه کتونکو تاسو به د دوی خبرې اورېدلې زیاتره خلکو دا خیال دی چې افغانستان کې امید دی چې امن به راشي او ډېر خلک وایي چې د طالبانو تیر دور له وجې خلک یېرېدلي دي ځکه د افغانستان نه تښتي کیمرامین وقار احمد سره زاهد عثمان خیبر نیوز پېښور